زوم مې د خدای شته کې خالی لاس د بازاره نه ځي او چې څه یې خوښ وي هغه خپلې معشوقې له راوړي او زوی د میراث او صلغات شي چې واده یې وکړو اول راوړي نه او چې راوړي دغه سپېرې له راوړي ډېرو ګرانو عزتمندو ملګرو السلام علیکم دا حیران صاحب چې کوم نظم غواړي نو دا خو ډېر اوږد دی او د دې سره وخت کم دی چونکې زموږ دا پروګرام چې دی نو دا کلتوري دی او زموږ کلتور چې دی هغه دوه قسمه دی یو بهر د درشل نه زموږ د نارینهو کلتور دی یو زموږ په درشل دننه په کور کې کلتور دی د هغې متعلق چې حالات ډېر ګډوډ تېر شوي ستاسو په مخونو خندا راشي وایي چې زوم مې د خدای شته کې زوم مې د خدای شته کې خالي لاس د بازاره نه ځي زوم مې د خدای شته کې خالی لاس د بازاره نه ځي او چې څه یې خوښ وي هغه خپلې معشوقې له راوړي او زوی د میراث او صلغات شي چې واده یې وکړو اول راوړي نه او چې راوړي دغه سپېرې له راوړي دا خو چې یو بیا وایم نو ګورئ بیا به تاسو ته ټایم نه میلاویږي زوم مې د خدای شته کې خالی لاس د بازاره نه ځي چې څه یې خوښ وي هغه خپلې معشوقې له راوړي او زوی د میراث او صلغات شي چې واده یې وکړو اول راوړي نه او چې راوړي دغه سپېرې له راوړي حالانکې شی یو دی دا ملګرو خبرې کولې د غزل مطابق یو وي دا غزل دی هلکه مې څه چل دی د شاعر مثال کیمره ده او کیمره تصویر اخلي زه تاسو د سواد دا ټول ملګري چیلنج کوم چې زما په شان تصویر پیش کړي نو ما تصویر پیش کړی دی چې ورجلي پورې غاړې خلک ورته چوکاڼ وایي موږ ورته ورجلي وایو نو کور کمانډر ناست دی او څلور تنه لوڼه ورته ناستې دي او ګورانې ورسره هم ناستې دي او زه پرې رالم او لیګا ده ورجلي پخی هغه تصویر تاسو ته پیش کوم پساګو کې ورجې پخولې وی چوکاندي پساګو کې ورجې پخولې وی چوکاندي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان دي سبل شانتي خوشبو د خوړلو په ارمان دي سبل شانتی خوشبو د خوړلو په ارمان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان دي په سپینو سپینو لیچو کې دا سپینو تور بنګړي په سپینو سپینو لیچو کې دا سپینو تور بنګړي ناسا په یې ټوټي کې وایې راوړه نور بنګړي دا خړې خړې سترګې مې ځایلې د ایران دي دا خړې خړې سترګې مې ځایلې د ایران دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان دي په ساګو کې یې ورجې پخولې وي چوکان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان دي شنه بوټي یې خوښېږي که د ښار که د ځنګل وي شنه بوټي یې خوښېږي که د ښار که د ځنګل وي راوړل یې کور ته غواړي که د هرې سیمې ګل وي ګلاب که همیشه وي که ریدې وي که ریحان وي ګلاب که همیشه وي که ریدې وي که ریحان وي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان پس خبره و خاندي پس باندې خفه شي حیران صاحب دی عمر ته رسېدلی و ځکه پس خبره و خاندي پس باندې خفه شي نو بلډ یې سر ته وخېږي ګولۍ وخوري وده شي خویونه یې د ماشوم دي که بچوړې یې ځوانان دي
خویونه د ماشوم دي که بچوړې یې ځوانان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان دا کټ د دا کوهې د دا لیلا او دا مجنون دی دا کټ د دا کوهې د دا لیلا او دا مجنون دی هم دغه اوه خویندې او یو ورور په سترګو ړوند دی ابۍ یې ورښودلي ورته ستوري د اسمان دي ابۍ یې ورښودلي ورته ستوري د اسمان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان ژوند نوم د محبت دی که دولت وي که غربت وي ژوند نوم د محبت دی که دولت وي که غربت وي بس خوند ترې هغه اخلي چې خبر په حقیقت وي بس خوند ترې هغه اخلي که خبر په حقیقت وي ذلیله په دنیا د نفرتونو خاوندان دي ذلیله په دنیا د نفرتونو خاوندان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جانان شاکر یم د الله مې نصیب کړی خوږ ایمان دی شاکر یم چې الله مې نصیب کړی خوږ ایمان دی امید د شفاعت د محمد آخر زمان دی چې سوایم دا واړه احسانات د رب منان دي چې سوایم دا واړه احسانات د رب منان دي ناشنا ناشنا قصې مې د ساده ساده جان د مور او د بچی جنگ دی بچی وی مورې نن جشن ازادي د مال نوې جامې مورې نن جشن ازادي د مال نوې جامې د ملیشې پابندي نشته نور ښکلې جامې مورې وی ما چې د خان د کوره تاله وي غوښتلې جامې ولې د پلار سره په بټ باندې سېزلې جامې بچی وی چې مورې نو زه خو په دې حال د اسکول خواته نه ځم شلیدلې ترخ سوي لمن هغې ښکلا ته نه ځم استاز که هر څومره خبرې کوي ما ته نه ځم خپلې خبرې نه یوه ذره هم شاته نه ځم جامې را اخلي که په ګټو تنبګۍ ولمه یا به پټېږم په بڼ کې به مرغۍ ولمه مورې وی سلیمه ورشه لږ خو ماله دا شینو لاندې که زمکه پې ډکه که دا سرې د تبو لاندې که خدای دې د دغه لاسو قهر د چنجو لاندې که خدای دې د ګاډي د دې لویو کرکړو لاندې که ولې باور زما د خوارې په ویلو نه کړې پلار به دې راشي که یې مړ په ټکولو نه کړې بچی وی ما چې په دې وړو چاچو د خان بیګار کړی دی د شپې څوکۍ د ورځې بټ خو زما پلار کړی دی مور او تا چې د بیبي لوښی پیزار کړی دی ولې د نورو ماشومانو چې سینګار کړی دی کومه ګناه ده چې په نن ورځ د جامې نه مومو لکه د نورو ماشومانو بیا جنډې نه مومو نه مورې وایي د هغې پلار نیکه زمونږ خولې تل خرڅوي دا نن چې یو شش محل اخلي سبا بل خرڅوي د چا په مرسته د چا غوښې د ګوګل خرڅوي څوک د څاروو غوندې په بیه په مقتل خرڅوي په دغه چل د دې دنیا ټولې مزې خپلوي د تور نظام د محافظو دروازې خپلوي بچی وای مورې نو زه به تور او سپین څنګه پیژندلی شمه داسې رڼا راکړه چې هر څه پې لیدلی شمه چې یو یو نیسم په سټونو ورلغلی شمه زه به د خپل مرام ته څنګه رسېدلی شمه قسم په خدای که د دا جغونتې تیارې خوښوم د دې ژوندون نه زه مشته د هدیرې خوښوم نو مورې ورته وایي بچی قرآن سره د علم په سینه کې کېده د حضور نښې د ژوندون هر رده کې کېده دغه یوه مینه د هر سړي په زړه کې کېده او بیا د عمر غوندې قدم د دوی په وره کې کېده د سترګو رب کې به بچی دا ټول نظام بدل شي لکه بلال په موازین به هر غلام بدل شي ډېره مینه